أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين. وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا وأنتم معرضون. دے آیت کریمہ کے تقریباً درے قسم احکام بیانی کی یو حکم دا مور و پلار سر احسان کول او دویم حکم رشتہ دارانو یتیمانو مسکینانو سرا تعاون و امداد کول او دریم حکم وقولو للناس حسنا عام و انسانانو سرا خی خی او خوگی خوگی خبر کول. مور و پلار مالی او بدنی دواړه قسم خدمت به کوي، بدنی خدمت به هم کوي او مالی خدمت به هم کوي. او هر چې رشتہ داران او یتیمان او عام و مسکینان سره دی هغوی به مالی خدمت کوي، بدنی خدمت خود ټول رشتہ دارانو نشي کېدی خو چې خدای وس درکړي مالی خدمت به وکړي. او هر چې عام مسلمانان دي د عام مسلمانانو خدمت دا په بدن او په مال سره مشکل ده. د ټول محلې او د ټول قوم د مسلمانانو چې ته بدنی خدمت هم کوې مالی خدمت هم کوې دا خو د انسان د وسه پوره نه. نو الله فرمایي چې عام مسلمانانو سره که بدنی او مالی خدمت نشي کوی چې ورسره ملاویږي نو ښه خبره ورته کوه. دا ښه خبره خو دې وسه کیږي. مالی خدمت یې نشي کوی، بدنی خدمت د ټولو کلیوالو نشي کوی، ښه خبره خو کوی شي. نو الله تعالی یوه جامعه یو شامل نیکی مونږ ته راوښودله چې دا دې که دې وسه نه کیږي چې د ټول قوم مسلمانانو سره مالی امداد وکړي او دا دې د وسه نه کیږي چې ټولو سره میلاو شي او د ټولو بدنی خدمت وکړي. دا خو دې وسه کیږي چې چا سره په کم ځای کې میلاو شوي په ګلاو تندي او په خوش نما او په خوش اخلاقی انداز کې ورسره میلاو شو یا زړه په دې خوشاله کړه. چا سره په ګلاو تندي میلاوېدل او خوش اخلاقی ورسره کول او ښې خبرې ورته کول دا هم یو نیک عمل ده او بهترینه صدقه ده. حضرت جنید بغدادی رحمه الله داسې د ژمي موسم ده دا ګرمې کپړې د ځان نه وویستې او په سخته یخه هوا کې په دې صحن کې کېناسته او د سړو نه داسې لړزېږي. نو چا ورته ولې وای کدا مې د وسه نه کیږي چې د ټول بغداد مسلمانانو ته ګرمې کپړې ورکم. دا مې د وسه نه کیږي چې د ټول بغداد مسلمانانو ته ګرمې کپړې ورسوم.
نو دا خو می دوسه کیگی چه دی بغداد دی غریبانانو سرا پا حالت که زن یو شه کم دا می دوسه نکیگی چه دی طول بغداد غریبانو تا گرم کمبلی گرم کپڑی او دی گرمایش وسائل او ذرائع ورکم نو دا خو می دوسه پورا دا چه دا خپل گرم لباس لرکم او اغوی سرا پا غا حالت که زن برابر کم نو اللہ تعالیٰ مونگ تا یو دیر جامع او شامل کلمہ مونگ ترا خی او عجیبہ نیکی دا اللہ وی کل خبر کوا بہتر خبر کوا خی خی خوگی خوگی نرم نرم خبر کوا دام یو صدق دا دام یو خدمت دا یو عالم لکی چھ دے معاشرے دے اصلاح دے پارا چه پا معاشره و ماحول که اصلاح راشی و دی خلق و اعمال ٹک شی او یو بل سرمینا محبتو کی دی معاشره دی اصلاح دی پار دو اعمال دیر مؤثر دی دیر جالب و جذاب دی دو دوارا قرآن ذکر کی یو عمل دغا اللہ ذکر کی وقولو للناس حسنا چه چا سرم خبر کئے نو کل خبر کوا نرما او پستا شیرین خبر کوا دی سرم منو محبت پیدا کی گی او دویم حضرت لقمان علیہ السلام خبل بچی تا نصیت کئی آغل تا سور لقمان کی رزی اللہ تعالیٰ فرمائی وَلَا تُصَعِّرْ خَطَّكَ لِلنَّاسِ دا تندے خلق تا متری ہوا تندای ویار او فراخ او کلاو ساتا بس دا دو اعمال چه چا خبل کرد او طول خلقو دا اعمال شروع کرد نو دی معاشره نبا حسد او کینا او دشمنی او یو بل سر زد او حسد دا بطول ختم شی طول بسر او رو نمون شی یو چه چا سر ملاوی که پا کلاو تندی پا خوشنما او پا خوش اخلاقی انداز کی او چه خبری ور سرکه نو خیستا او نرما شیرین خبر کوا چه اغز رو پی خوشحالش بس دا دو اعمال چه چه خبر کرل اغا معاشره بڑی را خیستش مینو محبت با پیداش یقینا تاسو با عملی تجربه مکڑیوی یو سڑه دیتا دشمن بی خدای ری مکری خوچه با خوشحالی انداز در سر ملاوشی او خوگی خوگی خبری در دوکی دی سڑی دی زڑا نورتا اگر طول دشمنی ہوزی محبت دی سڑی مصر پیداشی یہ رنم فلانے ماں سڑی رخمی لاکشو چی یو خبر در تا خبر ہو کی او لک در سر خلاس ملاو کی او لک دی تفوس ہو کی دا تم را اثر لری چی دشمنانو نورو نا جوڑی او کسکا ورور دیوی خوچی پتور تندی در سر ملاو شی او گرم او ترخ خبر در توکی دی سڑی و نکرک کی گی دی سر دشمنی پیدا کی گی اللہ تعالیٰ وی تندے متری ووا تندے ویار ساتا او ترخی و گرم خبر مکوا بس دی و نار میں خبر کوا بس داد پشین دی محبت دیر بہترین دی کسنگا ملک سنگا نو داد محبت دی پارا بہترین اسباب دی نو اللہ تعالیٰ فرمائی وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنَا چه خلق سر خبر کوئی نخ خبر کوئی بہترین خبر حسن کلام بہترین خبر نخ خبر سنگ دا مفسرین فرمائی یو معنی دادا خبر یو معنی دادا چه سلام اچوا چه سرا چه ملاو شوی نو سلام ارتوا چه السلام علیکم سلام دا پا خبرو که بہترین خبر دا دا آقا دا بڑا یو شئی بدل که بیسی ریزی شاز پروان دا داری یو شئی پویی گی پویی گی
نو الله تعالی فرمای بهتر خبره کوي خ خبره نو خ خبره معنا چې چا سره ملاویږي السلام علیکم دا حسن کلام دا دا بهترین خبره ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای من خصال الايمان والاسلام السلام علیکم دی ایمان او د اسلام په خویونو کې بهترین خوی او بهترین عادت هغه سلام اچول نبی کریم علیه السلام فرمای افشاء السلام من الايمان سلامونه اچول د ایمان او حصہ ده سلامونه اچول د ایمان او حصہ ده سو پیژنې او کنې پیژنې خو چې بلاره مخامخ راشي السلام علیکم او سلام علماوی بهترین ذکر ده سلام د الله په نومونو کې یو نوم ده نو السلام علیکم د خدای ذکر دی مو السلام علیکم دا په دعاګانو کې بهترین دعا هم ده السلام علیکم په تا باندې د سلامتی آوی خدای دې د غم نه د درد نه د مرض او رنځورۍ نه سالم او محفوظ ساته بهترینه دعا ده ذکر هم ده او دعا هم ده او د مینې او د محبت بهترینه ذریعه هم ده نو الله تعالی فرمایي قولوا للناس حسنا چې خلقو سره خبره کوي نو ښه خبره کوي نو ښه خبره معنا السلام علیکم سلام اچول سلام اچول سنت دی او جواب ورکول واجب دی سلام چې اچي السلام علیکم دا سنت ده الله په لس نه کوي ورکی او چې چا در باندې سلام واچاو جواب ورکول واجب دی یا به وعلیکم السلام ضرور ورته وایي او قرآن فرمایي وردوها باحسن جواب سلام ته چې جواب ورکه په بهتره طریقه ورکا نو هغه درته وایي السلام علیکم ته ورته وایي وعلیکم السلام ورحمت الله رحمت ټکی په زیات کړه دا بهتري شو هغه درته وایي السلام علیکم ورحمت الله نو ته ورته وایي وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته برکت ټکی ورسره زیات کړه دا بهتري ده او بعض مفسرین فرمای الله فرمای خ خبره کوا معنا دا ده چې خلق ته خ نومونه اخله چاته چې نوم اخلي اواز ورته کوي نو خ نوم باندې یادوا بیکار نوم باندې ما یادوا چې باندې سو خفه شي قران فرمای ولا تنابزوا بالالقاب فلقبنو او په نومونو کې کوګوالی او خرابوالی مکوي من پختانه خو نوم ډیر کوکو عبد الله عبد الرحمن او موږ ورته عبدل عبد الرحمن ته رحمان وای دا رحمان سره سړی ګناګاری دی رحمان تش صرف رحمان دا د بنده د پاره ټیک نه ده دا خو د خدای صفت ده عبد الرحمن دا بیا صحیح شو یا عبد الله دا صحیح شو نو صرف رحمان سره سره ګناګار شي د سنوم چې چاته واخلي چې هغه سره هغه خفه کیږي دا ورته مو وایا الله فرمایي قولوا للناس حسنا خ خبر ورته کوا خ خبر معنا دا په خنوم باندې یاد کا او بیکاره نو می ما یاد کړه دا محمد رحماني بیا سید محمد رحمان بلې او بعض علما وایي چې وقولوا للناس حسنا خ خبره کو چا سره ملاو شوي معنا یې دا ده چا در ده مشوره وغوښته خ مشوره ورکه مشوره غلطه مه ورکوه نبی علیه الصلاه والسلام فرمایي المستشار مقتمن چا نه چې مشوره وغوښتلی شوه دی امانتدار ده تا ته یو ځوان راغی درته چې حاجی صاحب زه داسې یو مشوره درسره کوم نو تا ته خبره تیره کړه اوس مشوره در نه غواړي نبی علیه السلام وایي اوس دا پتا امانت شوه
چې د تا په دغه متعلقه میدان کې دماغ رسیږي او خپل مشوره ورکوي شي نو خبردار چې غلطه ورنکی او که غلطه دې ورکړه خدای بدل مت کوس کی هغه چې زړه درته را نږدې کړ ته ورته ښه سړی ښکاره شوې اعتماد یې در باندې وکړ نو ته به اوس مشوره خپل مشوره ورکوي الله تعالی فرمایي قولوا للناس حسنا خلق سره ښې خبرې وکړي معنی ښه مشوره ورکوي او که ته ښه پوهېږي چې دی ما نه مشوره غواړي په دغه خبره کې خیر ده او په دغه کې شر ده خو ته د شر په خبره مشوره ورکړي نو دا سړی مسؤول عند الله ګرځېږي خدای به ورنه تپوس کوي چا نه چې مشوره وغوښتلی شوه نبی علیه السلام وایي دا سړی امانتدار شو هغه چې خبره درته تېره کړه نو دا د تا سره امانت شوه اوس به ورته ښکلې او ښایسته مشوره ورکړي او عام معنا دې دې آیت دا وقولوا للناس حسنا خلق سره خی خبره کوي معنا نرم خبره کوي اوس خبره خو موږ اسم کو هر ځای کو خو چې دې خلې نه بیکار خبره را وباسي ګرمه او ترخه خبره را وباسي الله وی حسنا خلې او نرم خبره دې خلې را وباسي یوه خبره به وي خو یوه لږ په ګرم او په تیز انداز به وي او دغه خبره چې لږ ورته انداز بدل کړي لږ به په خوږ او په ښه انداز وي الله وایي په ښه انداز خبره وکړه چې څوک خفه نه شي اوس نبی علیه الصلاة والسلام څومره لویه هستی ده الله کریم جل شانو ورته فرمایي ولو كنت فصا غليظ القلب لانفضوا من حولك وایي که ته سخت ګویه وې خبرې دې سختې کولی او څنګه دې له وای زړه دې سخت وای دا مسلمانانو صحابه کرام دې تا چار پیره نه کې ناس ټول بدر نه تختې در کړ کې در نه کوله او چې دا اوس په تا قرباني کې سر او وینه در باندې قرباني مال او جان در باندې قرباني خله دې ډېر خوګه ده او زړه دې ډېر نرم ده نو دا معاشره کې اوس په یو کور کې په دې ورونو کې چې کم ورور خوږی خبرې کوي کور کې زنانه او ماشوم په ماشومان هم خلګي ټول ماشومان پر چا تیرې هغه بل چې لږ تریخ وي او خبرې ترخی او ماشومان هم ورنه لري کړسي زنانه نو ورته را نږدې کیږي ماشومان هم بازار کې به خلک ته نه سیډ وي وي دا سړی لږ بې سوره ده خبرې تیزی دې سره ونه وایي او که څوک ډېر خوږ وي کنه نو بس ټول پیرا جمعی هر وقت کی که بازار کی ایم خلق پیرا جمعی که پو جمعات کی ایم خلق پیرا جمعی ده هر چاور سر لگی گی هر دا کمال سوی دا کمال پو جمع کی گی و اللہ تعالیٰ وی دا دا خبر چکے دا لکھ وگر رو باسا نرم رو باسا تیسر ما حول و معاشر کڑی رمی رمی دش نو هر سوک چه پدر وٹا کی بعد عملو کی زوائم چه دا نمی دشمنی و دا نمی زر بدای خوب ختمشی یو چې په کولاو تندې میلاو شي ولا تصعر خطک للناس په دې عمل وشي او دویم په دغه جمله عمل وشي چې نرمه خبره نو بس دا نیمې مصیبتونه او جرګې او دا مشکلات به ختم شي یو عالم ډېره ښکلې خبره کوي دا خو موږ څو صورتونه بیان کړل چې ښه خبره کوه معنا سلام اچوه ښه خبره کوه ښه مشوره ورکوه ښه خبره کوه نامی که گیم اخلا سی نامی اخلا اغوی حاصل او لند خبر دا چی پا کم خبر بانی تخفا کیگی تی نخو خی دا خبر بل مسلمان تا مکم بس خلاص شو چی پا کم خبر تخفا کیگی تی خبال زان سر طول کا چی دا خبر کما تا سوکو کی زبی خفا کیگم او کپی خوشانیگم کتا تا خون ندر کی استا تا کسوک زیڑی ہو کی تا خو نظر کی خفه کی نو بل تم زیړه مکوا د تا چې سو غیبت کی او ته خبر شي چې بیګا د تا په وزره کې ډېر غیبت شو نو سړي باندې مور ولګي چې تا ولې نو تم دې بل چا غیبت مکوا که پتا سو بهتان ولګي یو تا در باندې ولګي دې نه خو خې نو په بلم بهتان ولګوا تا ته سو دروغ وای فراډ او دې دوکي خبرې درته وکي دې نه خو خې بس کما یو خبره چې د تا نه خوښیږي بس هغه بلته مه کوه خلاص شو یو کوچه یو بیان یې خلکو ته کاوه نو ورته یې چې ښه ښه دي بد بد دي په خو هم پوهېږي په بد هم پوهېږي نو څه ته بیانونه غواړی صحیح نو اوس په دې خو هر څوک پوهېږي چې ښه ښه دي بد بد دي ښې خبرې سړی چې پرې خوشحالېږي دا خلکو ته کوه
بد خبری چتب خفکی کی تا تخون ندر کی اگر بلتا مکا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ مُنْزْ قَائِمَ وَي وَآتُوا الزَّكَاةَ أَوْ زَكَاةَ وَرْكَ وَي دا دو احکام اللہ دی نورو احکامو پا قطار کی ذکر کردو یو منز دا او بل زکاة دا دا دو احکام اللہ تعالی قرآن کی دیر جوڑا جوڑا ذکر کی اقیم الصلاة و آتو الزکاة اقیم الصلاة و آتو الزکاة قرآن کی دو دیر شو سینو کی رنگی اقیم الصلاة و آتو الزکاة جوڑا جوڑا عمال دو قسم دی یو بدنی دی یو مالی دی پا مال کی گی بدنی عباداتو کی طولونا اہم او عظیم عبادت منزدہ نو آغای ذکر او کمالی اعمالو کی طولونا اہم او عظیم عبادت اغفرزی زکاة تا نو زکاة ذکر نو یو بدنی اعمالو کی غٹ عمل یو کمالی اعمالو کی زکاة لفظی معنی دو معنی گانی دی زکاة و معنی دی زیادتی سوک چلی خبل سرمایہ نا زکاة ورکی خدای بے سرمایہ زیادہ کی او چاچی ورکڑی دی عملی تجربه دا مال زیادی کی کمی گی نا دی زکاة دویما معنا تزکیه صفائی سوک چلی خبل سرمایه نا زکاة ورکی باقی سرمایه بے صفا کی گی زنانا غنم صفا کی نو آغا غلبیر سرا پرویزی سرے او چنکاو کی نو آغا گند او کشرتی نو گرزی باقی غنم صفا شی نو دا زکاة هم دا خیره دا لرے که گندگی لرے که چه باقی سرمایه صفا شی ثم توليتم إلا قليلا منكم ثم توليتم بيا مختاو كتاسو إلا قليلا منكم مگر لگو كساننا دا خبر هو بني اسرائيل تروانا دا الله وي ما دي بني اسرائيل نو مضبوط وعدا واخستا چه لا تعبدون الا الله وبالوالدين احسانا فلان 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 دا احکام ذکر شو اللہ وی ثم تولیتم تولی سڑی چاہتا خبر ہو کی نو غدا سے مختا ہو کی جی دی خبر بارے زب عمل کولو تا تیار نیم نو اللہ وی دا احکام بی تاسو نب وعدا کی واخستا چی دا با کوئی و ثم تولیتم تاسو مختا ہو کی دی اعمال و معامل رک وَأَنْتُمْ مُعْرِزُونَ اَوْ حَالِ تَاسُ دَادَ مُعْرِزُونَ چِ تَاسُ مَخْتَاوَ وُنْكِيَي وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ شیخ اخبال برابر شو نو دی آیتی کریمہ کی اللہ جل شانو دی بنی اسرائیلو او دی یہودیانو مزمت بیانے پا دی مدینہ منورہ کی دی یہودیانو دو غٹی قبیلے پاتے کی دی بنو قریظہ بنو نضیر دوی با ہمیشہ بخبل میز کے سر جنگ جو جنگ دل با یو بل بے مڑکول دام یہودیان دی او دام یہودیان دی نو اصل کی پا مدینہ منورہ کی اصلی او زائی خلق وطنی خلق دا دو قومنو اوس خزرج یو اوسیان دی یو بل خزرجیان دی بیا دی مدینی پا بانڈو کی دا دو قبیلی دی یہودیانو پاتے کی دی دا بنو نذیرو دی اوسیانو سر معاہدہ وا چکا پا منگا دشمن آٹے کی تاسو مرگری تیارا سرکا ہوئی یو بل سر فوجی معاہدہ وا او دی بنو قریظہ دی خزرجیانو سر معاہدہ وا اوی بی تا لوخ یو لاس ورکڑی او آغا بنو قریظہ دی خزرجیانو تا لاس ورکڑی چی یو بل سر بموروری بی کپا تاسو چا حملہ کولا منگ بے دفاع کو دا بدا سینہ کپا منگا چشمی او کپا منگا چا کولا تاسو برا سرائی نو بنی نبیرو دی اوسیانو سر عہد کرے او دی بنو قریظہ دی خزرجیانو سر نو دی اوسو دی خزرج کو بخبل میں اس کے ہمیشہ مقابلہ ہوا
زمانه د جاهلیت کې اوږدې اوږدې دښمنۍ تیرې شوې. نو چې د اوس او خزرج په خپل منځ کې تصادم او ټکر راغی نو بنو قریظه او بنو نضیر خو یو یو سره لاس ورکړی بل بل ته، نو هغوی به هم په خپل منځ کې ټکر شو، مجبور دي. نو دا بنو نضیر به لګیا شو، بنو قریظه او هغوی به لګیا شو، یو بل به سره مړه کړل. نو الله تعالی فرمایي چې په تورات کې ما تاسو نه درې وعدې اخیستې د یهودیانو. یوه وعده مې درنه دا اخیستې چې خپل منځ کې به قتل و قتال نه کوئ، د خپل مسلک یهودی سړی به نه قتل کوئ، گزاره به سره کوئ. دویم جلاوطنی به نه کوئ، یو بل به د وطن نه سره شړئ، چې یو په بل باندې اټی وکړي، یو پرې غالب راشئ، د کلي او د وطن یې وشړئ، دا به نه کوئ. او دویم که د تاسو یو یهودی چیرته بندي شي، دشمنانو سره بندیوان شي، نو بیا به ورته چانده کوئ، په پیسو به یې راخلاصوئ. دا درې احکام شو، دوه منهی او یو امر. یو دا چې خپل منځ کې به قتل و قتال نه کوئ، دویم دا یو بل به د وطن نه سره شړئ، او دریم دا چې که څوک بندیوان شي د تاسو د مسلک یهودی سړی، نو بیا به په پیسو راخلاصوئ. توفادو دا یهودیانو په دې درېو احکامو کې په یو حکم عمل کاوه، په دې دوی نه کاوه. نو دلته به چې اوس او خزرج په خپل منځ کې سره ټکر شول، نو د خزرجیانو سره خو د بنو قریظه معاهده وه، او دلته د اوسیانو سره د بنو نضیرو، نو هغوی به هم سره ټکر شول. نو یهودیانو به یهودیانو سره قتل و قتال وکړ. الله ورته وی قتل مه کوئ، دوی شروع. او بیا به چې دا یهودیان په هغو به حمله وکړه، نو جنګ کې خو کله یو غالبیږي او بل مغلوبیږي، کله یو کله بل. نو چې دا به پرې غالب شو، هغوی به د وطن نه وشړل، کلي وطن نه به وشړل. نو الله ورته وی یو د بل وطن نه مه شړئ، او دوی په دې حکم عمل ونه کړ. په دې درېیم حکم باندې عمل کاوه چې چېرته یهودی به بندي شو، نو بیا به پیسو چانده ورته وکړه، هغه به یې راخلاص کړه پیسو. نو الله وایي سعجی بخلقی، په بعضی کتاب عمل کوي، په بعضو یې نه کوي. دا درې واړه د خدای احکام دي، په دوو عمل نه کوي، په یوه یې کوي. او دا د خدای په قانون ده چې د خدای په قانون کې څوک په بعضی حصه عمل کوي او په بعضو یې نه کوي، بیا خدای پاک پرې مصیبتونه راولي. نو دا موږ هم چې د مصیبتو ښکار یو، خو د خدای په بعضی احکامو عمل کوو، په بعضو یې نه کوو. مونږ کوو، څوک روژې نه ساتي، څوک مونځ نه کوي، څوک زکات نه ورکوي، څوک حج کوي هغه بل عمل نه کوي، څوک یو ګناه کوي، څوک بل ګناه کوي. وإذ أخذنا ميثاقكم، په هغه وخت کې چې واخیستله مونږ مضبوطه وعده د تاسو نه، لا تسفكون دماءكم، څه وعده مو واخیسته، لا تسفكون دماءكم، چې مه تویوئ وینې خپلې په خپل منځ کې، جنگ مه کوئ، ولا تخرجون انفسكم، او مو باسي ورن خپل د مسلک خپل، من دياركم، د کورونو ستاسونه، د کورونو نه یو بل وباسي. ثم اقررتم، بیا تاسو اقرار وکړه په دې معاهده باندې، وانتم تشهدون، او تاسو گواه، او تاسو گواهی په دې معاهده باندې. ثم انتم هؤلاء، بیا تاسو هغه خلق یې، تقتلون انفسكم، چې قتل کول به مخبل ورونه، وتخرجون فريقا منكم، او په زبردستی به مو باستله یوه ډله منکم، د تاسو یهودیانو نه، من دیارهم، د کورونو خپلونه، تظاهرون عليهم، چې کله به غالب راغلی دوی تاسو په هغوی باندې، بالاسم، په گناه سره، والعدوان، او په ظلم سره، وإن يأتوكم أسارى، أو كبرا غيتا ستا يو بنديوان، چرتا يو يهودي ببندي شو، تفادوهم، واغبا تاسو وفيدي أو ببيسور أخلاص، وهو محرم، أو حال دادا چدا جلا وطبي دادا وطن نشرل، محرم عليكم، دا حرام دي بتاسو باند إخراجهم وباستل دي بي. الله وي دادا دي قولون نوباستل خو بتاسو حرام، خپل یهودیان به مو د کورو وشړل، بیا به چې هلته چا گرفتار کړی، بیا به مو په پیسو راخلاصول. افتؤمنون ببعض الكتاب، آیا تاسو ایمان ساتئ په بعضې کتاب باندې، وتکفرون ببعض، او انکار کوئ د بعضې نور کتاب،
فما جزاء من يفعل ذلك فسند سزا دے آغا چا چوک چی دغا کار کئی منکم دے تا سنا سنگ کار کئی دے خدای پا بازی کتاب عمل کئی او پا بازو این کئی نو سزا بیسی بھی نو سزا دے دوی بنوی سزا دے سزا دے دوی بنوی الا خزیون مگر رسوائی بوی فی الحیات دنیا پشوند دنیا کی و یوم القیامت او پورز دے قیامت یردون الى اشد العذاب دوی بواپس کی دن کی اغا سخت عذاب تا نوش دیر خلق خدا ہوئی چھے کافران زکر زورور دی چھے ایٹم بم دور سرا و خطرناکی اسلحی دی و منگ سرا نشتا نا بنیادی خبر ادا دا چھے منگ پا خبال کتاب عمل نشتا پا بعضی عمل کو پا بعضی نکو اللہ ہوئی سوک چھے پا دی پوزیشن کیوی چھے دی ما بعضی احکام منی یا بعضی بانی عمل نکوی دنیا کے بے رسوا کوم آخرت کے بے شدید عذابی ويوم القيامة بورز دي قيامة يردون دوي بواپس كوليشي إلى أشد العذاب سخ عذاب وما الله بغافل أو ندى الله تعالى بخبر عما تعملون دي آغا كارون تاسو عمل كوي أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة أولئك الذين دا آغا خلق دي اشتروا الحياة الدنيا چه مختار کرزولشون دي دنیا بالآخرة پا بدل دي آخرت کی فلا يخفف عنهم العذاب و نبش اسمك ولي دي دوين عذاب ولا هم ينصرون او نب دي دوی سر امداد کولیشی درود شرک وعلان سیدنا مولانا آتنا فی الدنیا حسن و فی الآخرة حسن و فی الآخرة باران رحمت حق کی دعا وکی یا اللہ خیر و رحمت باران نازل کی علی زمان گناہوں نے معاف کی یا اللہ زمان بے استغفارات و توبی قبول کی عظیم خدای منصر دفع الفضل و ذکر معاف کی صلی اللہ